Welcome to Zomaka Report. مسالہ دے پخیر سره وکي وځه وشو وای مو تر پټولو خلکو ته چې دوه شو ګوري هغه ته ټولو ته مو تر په مبارک شه والا مو خوشاله ته الله دې مدا اپاتینو چات کا چی چی ته دنیا په کوم ګټ کې الله دې مدا اپاتو چات کا امين دې ټولو ته روح سیات وکي وش سره دې خپل بیمار وي مو تاسو ته دوا کو تاسو مش ته دوا کوي الله مو خوشاله ګډ ډیر مې ډیر مننه ډیر مننه واز د خیر سره موږ د یونس د ملګرو د خیر سره د واده په خوشاله کې د پروګرام کړی دی. الله تعالی د په خیر سره وکړي. نن د تاریخ 17 مارچ 2021 څنګه صحیح طبیعت صحیح ده بس تو حکومت ارسه خراب وي کنه سب وي حکومت باندې چې ما اسمه انا ما اخبر كوروغو علاء
شبه لك هذا هو سامرا دو چکلی رو ملنا مزا دیرا دوما مجرا بس مودا مخو مخي نديرو لو ورا بدو يصيف تدوغاكو ما بس په دې موقعه باندې پروګرام اختتام پذیر شو شورتونی پروګرام او خم ګار کې ملګری راغلی وو یو ده پسې خوشا خوشا کې بس پروګرام وړي کې باندې او وشو او بس ویډیو وګوره خوندونه تر ول انجوای کې او ان شاء الله خیر سره بس دما خلو بل کلیپ کې ان شاء الله خیر سره وسو سلام پکې اچو کنه دا په مخه مو شاخ الله حافظ